جنۍ واده نږدې شي سم قیامت جوړ شي او د جنۍ پلار ته لوی فساد لوی مصیبت جوړ شي او د جنۍ پلار ته د واده نه لوی زخمت جوړ شي. غریب د ځان سره په جنگ وي د واده په غم کې او سم د غمونو رنگ کې رنگ وي د واده په غم کې. سړی وایي ښځې زه دا دومره جهیز څنګه وکم او زما لاس تشتي زه سوپه سینګارمې څنګه وکم او غریب سړی یم نو کار دومره تیز څنګه وکم او بس ګزاره په کار د زیات سامان ته څه حاجت دی او څه تي جوړېږي اخر ډېر تاوان ته څه حاجت دی. ښځه وایي نه سړی دا زما نیازبینه لور ده او لکه د هورو په شان دا زما حسینه لور ده او دغه زموږ د زړه ټوکړه د مینه مینه لور ده. وایي یا پسې سود وکړه سړی یا پټۍ خرڅ کړه او د فرنیچر دپاره میخ او کټۍ خرڅ کړه. بیا د واده جنۍ وایي مال واخلئ تور فرنیچر زما په سترګو باندې ښه نه لګي نور فرنیچر زه به په خپله ځان له اخلمه د سور فرنیچر چې په همزولو کې لږ خپل نوم او نشان جوړ کړم او چې راته ټول خلک کړیږي داسې ځان جوړ کړم. نو زنانه لاړې شي بازار ته ټول بازار واخلي او ډېرې جوړې او په دلو دلو پیزار واخلي او یو پوره مارکیټ پکې جنۍ له د سینګار واخلي په جوش کې راشي بدبخت خډیرې روپۍ والوزئ او اسره بسره بدبخت د خپلې غریبۍ والوزئ. بیا دې خوندونه ښځې اخلي دوی چې ومخایي د هلک خینه یې په ډول لکړه مخایي او دغه بدبخت یې د خپل نوم نشان په تمه خایي. څلور پنځه ګېنټې خو صرف او صرف په ومه لګي او د جنۍ پلار ته د یخنۍ تبه د غمه لګي. څلور پنځه ګېنټې خو صرف او صرف په ومه لګي او د جنۍ پلار ته د یخنۍ تبه د غمه لګي. وایي دا یې د خواښې صندوق دغه یې د اندرور صندوق دی دا یې د سخر د ترور د لور دا یې د یور صندوق دی او دا بل صندوق یې د خاوند د نیا د خور صندوق دی. نو ښځې حیران ډېره مننه نو ښځې حیرانې وي چې دوی دا ټول مارکیټ وښایي او سم غوبل جوړ شي چې د خواښې لاکیټ وښایي. وایي وس هلک راولئ مونږ ور لګوتۍ کړي ده او مونږ خرچه کړي ده مونږ ور لګړۍ کړي ده او ښکاري چې دوی اراده د بېزتۍ کړي ده. نو زنانه ټولې تې راتاو شي تي هر څه خطا کي او غریب په غولي کې ارتاو شي تي هر څه خطا شي. نو ډېرې خرچې وکړي او ښه ډېر تاوانونه وکړي او پوهه په ځان نشي بې حده سامانونه وکړي او د خپل ملا تیر پې مات کې داسې رواجونه وکړي. خو بیا تې هم پنځه خوشحاله وي او سل خپه وي او پردي خو پرېږ د خپل خپلوان یې مکمل خپه وي. چې واده ختم شي نو بیا پې تبصیرې جوړې شي او د سامانونو یې په هر کور کې قصې جوړې شي او د صفتونو غیبتونو سلسلې جوړې شي. په هر یو کور کې د خبرو عدالت ولګي او په تربورانو خو یې تندر د قیامت ولګي. وایي نه یې د سخر د ترور د زوی نه یې د زوم جوړه وه او د ترور لیلن وه او د خواښې کوم کوم جوړه وه او د سخر جوړه خو یې لمونډه د ماشوم جوړه وه. په پردۍ ومه باندې سمې تبصیرې جوړې شي او لوی مصیبت جوړ شي سړو ته مسلې جوړې شي. نو دې رواجونو خو همدرد لوی ناصر جوړ کړی او حقیقت دا دی چې هم ښځو دا دستور جوړ کړی او دغه عذاب نن هرې ښځې هرې لور جوړ کړی. نه چا خپلوان ولیدل نه چا خپلولي ولید او نه چا سکون ولید او نه چا خوشحالي ولیده.